د ولسونو او نظامونو په جوړولو او ورانولو کې د تعلیم، فکر او فرهنګ نقش لومړی برخه. مونږ ولې له پامه غورځولې د فکري جګړه، کلکه مونې ولې بس یوازې عسکري جګړه، کلکه مونې ولې بس یوازې عسکري جګړه. مونږ ولې له پامه لیکوال مولوي عبدالهادي مجاهد. تعلیمي نصاب د ولس د جوړونې قالب. تعلیمي نصاب د هر ولس د دینی، اخلاقی، اجتماعي او وجداني جوړښت لپاره قالب وي. قالب چې څنګه جوړ شوی وي او څه ډول نقش او نگار ورکول کېندل شوی وي، هماغه به د هغه ولس په دینی، اخلاقی، اجتماعي، ادبي او وجداني جوړښت کې ښکاري. که د تعلیمي نصاب مفاهیم او ارزښتونه خپل وي، نو د هغه لوستونکي او د هغه پر بنسټ روزل شوی نسل به هم د خپل ولس ارزښتونو او د هغه اجتماعي جوړښت ته متحد وي. او که د تعلیمي نصاب مفاهیم او ارزښتونه پردي وي، نو د هغه نصاب لوستونکي نسل به هم پردیو ته وفادار او د هغوی پر لار روان وي. د هر ملت د پایښت، ازادۍ، مقاومت او د سرلوړۍ د خوندیتوب اسباب او عوامل د هغه ملت په فرهنګ او معنوي ارزښتونو کې نغښتي وي. او هر ولس چې خپل فرهنګ او معنوي ارزښتونه له لاسه ورکړي، هغه خپل وجود هم له لاسه ورکوي. هغه ملت بیا نه له نورو ملتونو سره سیالي کولی شي او نه هم په نورو له منحل کېدو څخه ځان ژغورلی سي. وی با تر قیامته رحماني او شیطاني جګړه، وی با تر قیامته. د تعلیمي نصابونو منځپانګه عموما له لاندې دوه ډوله مفاهیمو تشکیلیږي. لومړی قواعد یا فرمولونه، دویم دینی او اجتماعي مفاهیم. قواعد یا فرمولونه چې هغه لغوي، ګرامري، ادبي قواعد دي، او که ساینسي او د تجربوي علومو قواعد یا فرمولونه وي، د ټولو انسانانو مشترک دي. دغه قواعد او علوم د ولسونو په دین، عقیدې، اخلاق، ذوق، وجدان، اجتماعي جوړښت او ملي ارزښتونو پورې اړه نه لري. نو ځکه خو هیڅ ستونزه نه پیښوي که یو ملت له بل څخه واخلي، بلکې په کار ده چې وګړي او ولسونه یو له بل څخه واخلي او د هغوی په خپلولو ټول د مادي او ژبني تکامل پر لار روان شي. او که دا کار ونه کړي، نو د انسانانو له مشترکو علومو او تجاربو به یې خپله برخه نه وي اخیستې او په لوی لاس به یې خپل ځان د پرمختګ له کاروانه وروسته پاتې کړی وي او نورو ته محتاج کړی وي. مونږ په نظامي ډګر کې هر څوک. خو دیني او اجتماعي مفاهیم بیا هغه څه دي چې د بېلابېلو ولسونو اجتماعي هویت او د هغوی دیني او فکري ماهیت ټاکي او د ټولنې او افرادو معنوي ارزښتونه تمثیلوي، چې دغه ډول مفاهیم بیا د یوه ملت او ولس له بل ملت او ولس جلا وي او همدغه هم د الهي حکم مطابق او هم د انسان د فطرت د تقاضا موافق. د فکري جګړه، کلکه مونې ولې بس یوازې عسکري جګړه. له بل پلوه دیني او اجتماعي مفاهیم او معنوي ارزښتونه هغه څه دي چې ملتونه د هغو ساتل او پالل خپله وجیبه بولي. په خپلو تعلیمي نصابونو کې تدریسوي او د پوهاوي او ذهن جوړونې د ټولنیزو سیسټمونو او د وسایلو له لارې خپل نسلونو ته ورتلقینوي، او همدارنګه له هغو څخه د هر ډول مادي او معنوي دفاع په خاطر قربانیو ته حاضریږي. کله یوه لوري تعلیم، فکر او فرهنګ د ولسونو د مادي او معنوي بقا د استمرار د ضمانت عوامل دي، نو له بل لوري همدغه تعلیم، فکر او فرهنګ چې د پردیو لخوا اشغال شي، نو د ولسونو د مادي او معنوي له منځه تللو اسباب هم برابروي. او همدا علت چې کله هم فاتحین کوم ملت او کوم هیواد لاندې کړي، نو ډیر ژر په تعلیمي نصاب کې لاسوهنه کوي او په داسې ډول یې عیاروي چې د دوی د اهداف تحقیق ورڅخه یقیني شي. د اوسنی اسلامي نړۍ د فکري او تعلیمي اشغال شالید مسلمان امت لور په لور شروع د نن قومي او خپل منځي جګړه، لور په لور شروع له تېرې یوې نیمې پیړۍ راهیسې چې د اسلامي نړۍ د هیوادونو تعلیمي نصابونه او د ذهن جوړونې په مقصد فرهنګي او مطبوعاتي بهیرونونه د غربیانو او روسانو تر تاثیر لاندې په کار واچول شول، نو په نتیجه کې د مسلمانانو ولسونو د ذهن جوړونې چارې او اجتماعي فرهنګ د تشکیل اداري او وسایل د داسې سیاسي او فرهنګي مسؤلینو لاسته ورولوېدل چې د سیکولر غرب او کمونیست شوروي له نظریاتو متاثر شوي ول.
د دغو سیاسي، تعلیمي او فرهنګي مسؤلینو په اسلامي نړۍ کې هم د کفري نظریو خپرېدو ته لاره هواره کړه چې په نتیجه کې د شریعت حاکمیت له منځه لاړ. پر اسلامي نړۍ پردي پالې حکومتونه مسلط شول او داسې غرپلوي سیاسي نظامونه منځته راغلل چې د شریعت د حاکمیت د مخنیوي په لاره کې وکارول. کلکه مونی ولی بس یوازې عسکري جګړه. پر اسلامي نړۍ غرپلو او کمونیستو مسلطو نظامونو نه یوازې دا چې د سیاست، فرهنګ او تعلیمي نظام او نصاب له لارې په ټوله اسلامي نړۍ کې د شریعت د عملي کېدو مخه ونیوله، بلکې پر مسلمانانو ولسونو یې د شوروي، د کمونیزم، د غرب فاشیستي لیبریالیزم، د امریکا د پراګماتیزم او صلیبیت او د معاصر اروپا د سیاسي منافقت، مکیاولیزم د ټولو جنایاتو تمرینونه وکړل. دغو نظامونو د اسلامي نړۍ استقلالیت له منځه یوړ او مسلمان ولسونه یې په سیاسي، نظامي، اقتصادي، فرهنګي او اجتماعي لحاظ په روسانو، اروپایانو او امریکایانو پورې وتړل. د تعلیم له لارې د ولسونو په اشغالولو کې په هندوستان کې د برطانوي استعمار د تعلیمي نصاب د بنسټ ایښودونکي لورد میکالي استراتیژي ډیره واضحه وه چې ویل به موږ باید په هندوستان کې داسې یو نسل وروزو چې وینه او جسم یې هندوستانی خو فکر، فرهنګ او اراده یې انګلیسي وي، تر څو د هندوستان د نیمې وچې د پراخو پرګنو په تسخیرولو کې زموږ خدمت وکړای شي. د لارډ میکال دغه استراتیژي یوازې په هندوستان پورې خاصه نه وه، بلکې پراخ ډول په ټولو مستعمره شوو اسلامي هیوادونو کې عملي چې خطرناک عواقب یې ولرل او ویجاړونکي نتایج یې د فکر، فرهنګ، سیاست او عسکریت په ډګرونو ټوله اسلامي نړۍ د غرب تابع وګرځوله او ډیر مسلمانان یې په فکري او عملي ډول له حقیقي اسلامه لرې او د غربیانو په لاره یې روان کړل. د عربي نړۍ د تسخیر لپاره هم انګریزي استعمار د تعلیم له وسیلې څخه کار واخیست. کله چې په 1882 میلادي کال کې مصر د انګریزانو په لاس سقوط وکړ، نو د انګلستان د هغه وخت حکومت د مصر له انګریز حاکم لارډ ګرومر څخه وغوښتل چې په مصر کې د انګریزي تسلط د ټینګولو لپاره چې هر څه ته ضرورت وي د برطانیې له مرکزي حکومت څخه دی وغواړي. د دې پر ځای چې لارډ ګرومر د برطانیې له حکومت څخه پوځي وسایل او پوځونه وغواړي، هغه ورڅخه د تعلیم ماهرین وغوښتل. د برطانیې حکومت د لارډ ګرومر د غوښتنې په ځواب کې هغه ته ډوګلاس لوم چې د لاهور مسیحي دینیاتو د شاهي فاکولټي فارغ تحصیل مسیحي عالم ورولېږه. ډوګلاس لوم د مصر لپاره داسې یو د تعلیم نظام او نصاب جوړ کړ چې هغه یې هم د الازهر د تعلیمي او معنوي تاثیر مخ ورباندې ونیوله او هم یې د وخت په تیریدو په مصر کې د داسې یو نسل روزنه او پالنه وکړه چې د مصر راتلونکي له اسلام بیګانه او د انګریز فرهنګ کې رنګ کړل. او کله چې د مصر تعلیمي نصاب سیکولر بېدینه شو، نو په هغه پسې تقریبا د ټولې عربي نړۍ تعلیمي نصابونه سیکولر شول او حکومتونه یې هم د غرب پر لار روان شول چې تر ننه لا هم روان دي. د همدغسې استراتیژي پر اساس په 19 او 20 میلادي پیړۍ کې استعماري دولتونو لکه برطانیې، فرانسې، روسیې، پرتګال، هسپانیې او ایټالیې د اسلامي نړۍ په خپلو مستعمراتو کې داسې نسلونه وروزل چې د مستقیم استعمار تر ختمېدو وروسته هم د سلګونو کلونو لپاره په خپلو هیوادونو کې د استعماري سیاستونو د تطبیق او دوام ضمانت ورکوي. او همدغه د استعمار په نصاب روزل شوی نسل د اسلامي شریعت او اسلامي ارزښتونو په له منځه وړلو کې تر استعماري ځواکونو زیات فعال او سخت زړي دي. د دغه استعماري تعلیمي استراتیژي نتیجه دا راووتله چې هر څومره چې په اسلامي هیوادونو کې مکتبونه، پوهنتونونه او نورې تعلیمي ادارې ډیریږي، په همهغه اندازه خلک له اسلام څخه لرې کیږي او ټولنې د اخلاقو لوېدنې په لور سوق کیږي. او حاکمان چې د همدغو استعماري نصابونو حاصل دي غلامۍ ته پر ازادۍ ترجیح ورکوي او ټول هغه خلک چې د ازادۍ پر لرلو تاکید کوي او کار ورته کوي په ارتجاع، بنسټپالنې او له تمدن څخه په لرېوالي تورن کیږي چې سزا پرته له زندان، تبعید او قتل بل څه نه وي.
د شلمې پیړۍ له پیل راهیسې چې امریکا پر اسلامي نړۍ او په عمومي ډول پر شرق د تسلط کومې هڅې پیل کړي، په هغو کې په مسلمانانو کې د سیکولر لادین تعلیم د مسلط کولو خطرناکې هڅې هم پیل کړي دي چې په دې کار کې تر اروپایي استعماري هیوادونو هم ډیر مخته تللې ده. امریکایانو د اسلامي نړۍ د تعلیم او تربیې تقریبا ټول وزارتونه دې ته اړستلي دي چې خپل نصابونه، لوایح، قوانین او تعلیمي ماحول پر سیکولر په دین نه ولاړ بنسټونو ودروي، ځکه هغوی پوهیږي چې همدا دین دی چې خلک د غرب ملحدو نظریاتو او د استعمار د امپریالیستي پراخ غوښتنې په خلاف دروي او د مقاومت توان وربشي. امریکا د افغانستان له اشغالولو وروسته دلته هم همدغه چاره ترسره کړه او د خپل اشغال په وخت کې 3 ځلې د افغانستان تعلیمي نصاب تبدیل کړ او په هر ځل تبدیلي کې په تدریج سره هغه مضامین ورڅخه وایستل چې زده کوونکو ته د حقیقي اسلام، جهاد، دفاع، ازادۍ او له کفارو څخه د کرکې کولو مفاهیم ورتلقینول او د دې مفاهیمو پر ځای په سیستماتیک ډول داسې مفاهیم ورکې راوستل چې نوی نسل د جهاد او د دفاع له روحیې څخه محروموي او په لاشعوري ډول له غرب سره په هر څه کې پیوند اخیستلو ته هڅوي. جګړه کلکه مونی ولی بس یوازې عسکري جګړه، کلکه مونی ولی بس یوازې عسکري جګړه، مون ولی لپامه غورځولې د فکري جګړه، کلکه مونی ولی بس یوازې عسکري جګړه، کلکه مونی ولی بس یوازې عسکري جګړه.